السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ګرانو مینوالو، نن در سره یو داسې خبر شیر کول غواړم چې کوم خبر د محمد عامر په باره کې دی. ملګرو، لکه څنګه تاسو ته پته دی چې محمد عامر د پاکستان کرکټ ټیم نه ریټایرمنټ اعلان وکړو. لکه څنګه مخکې د ټیسټ کرکټ میچونو نه ریټایرمنټ اعلان کړی، همدغسې نن د ونډې میچونو نه هم د ریټایرمنټ اعلان وکړو. ملګرو، دې نه مخکې چې کله محمد عامر د ټیسټ میچونو ریټایرمنټ اعلان وکړو، نو هیډ کوچ وقارینوس او مصباح الحق په دې باندې دا تور لګولی و چې دا د لیګ د پیسو ګټلو دپاره ټیسټ میچونو نه د ریټایرمنټ اعلان واخیستو، خو هغه ټولې خبرې محمد عامر رد کړې وې. لکه څنګه تاسو ته پته دی ملګرو، نن محمد عامر د ونډې ټیم نه هم ریټایرمنټ اعلان وکړو. هغې دا ووې چې زه مزید پاکستان دپاره نشم لوبېدلی، زه به اوس په بهر ملکونو کې لیګ میچونه کومه. په دې باندې ډېرې نیوکې کېږي چې محمد عامر د مصباح الحق او وقارینوس نه خفه شوی و چې په دې باندې هغه جذباتي شو او همدغه فیصله یې وکړه. خو محمد عامر دا ټولې خبرې نن رد کړې. د هغه فعله انټرویو راله، هغې کې هغه هم دا وینا کړې دی چې دا ما جذباتي فیصله نه دی کړې، نور زه نشم کولی د پاکستان ټیم دپاره. او البته هغې دا هم وې چې د پاکستان کوم منیجمنټ دی هغه نه زه هم خفه شوی یم او هغې چې کوم سلوک دی ما سره ټیک نه دی. د دې بنا باندې ما د پاکستان کرکټ ټیم نه ریټایرمنټ اعلان وکړو.